ծրագրեմ նրաձայնն ու իրակ շուրուկու։ Նենդ ջումի ռոզ դա ալհամդուլիլլա մունզուն հոկլո ավոս ռալի ստուրիո դա։ Ավել դա հավարականա չի բոլոս մա զտերեմ սկուլտա, դո սկուլին է ծրեմ ամա։ Նու ալտե մի էրմեշան ունոքոմ, ոս պասում է տեհրան դի սկուլտա, ալտե մինեն տեստ վարկրա դի ինշալլա կնա ինեն մա պատա լեգի։ Չի պատա լեգի դմա գուսուլ ամբրի, վարա պակը չի պրի ամա։ Պանում տեստ նամուգայի չի տեստ ապոդյար տսպատ է շոմ։ Նա տեստ է նան ունեն մի բյաբ ոս տեն պախտը տելի ոհ բյաբ զուրուս տելի արամա։ Դիվի չի տեստ մի խաղ պոլի վարկրա դի մի պաշին սվայ բյաբ ոզմա էրմեշան մոտեկո պանքեր սկուլտի։ Inshallah, inshallah. وبل ده برقنا جتا سنگ پتا دا جو منگ خپل ستوڈیو لا رنگ ورکو نو دا وال لخا جو کم دے کنا دا رنگ ورکو دا ور پاتے دے دا ور پاتے دے انشاءاللہ دا بمکو او دیوالو نو سپیر نو ورکو دا ویلے دیر جو کم مزد دے وبل ده برا چی چت لو سر رنگ ورکو از دیزل پینک ماشاءاللہ استوڈیو ڈیر زبردست کاری اور جڑا ٹول کار پر کوشش کرنا انشاءاللہ بیا ڈیر زبردست کاری وہ دومرا کول کر جڑا ٹول ارس پر کوشی بیا ڈیر زبردست کاری اس پر استوڈیو کی دیکھم دے کے نا دا کا سامنے دروازہ روجی گرانی کو آسانی روجی گرانی کو آسانی روجی خود دی پریلا آسان ہے لگے اتراوی موسم برابر ہے دا تراوی مسانی دی تراوی آسان دی ہاں روجی گرانی کو آسان ہے گرانی دی را گرانی دی گرانی آواز دلن رہ جی تیر باچا روجی خراب کڑے رے خراب کڑے ما جی نہ سی تو جی لگا پک روجی ریڈا ولی ولی دی روجی گرانی کو آسان ہے الحمدللہ دومره زبردست روجی روان دي زما دي میاش پس نورې اتراوی مان اتراوی که هو الله دی په روجی ګران دي کوه سانې روجی به انتخا ګران انسان بګي وګيږي ډېر زیات دا تاسو ته بس پرلی ورځ دي ګنا بس پرلی کې انسان ډېر زیات وګيږي بس پرلی کې را نه وي پانی هر سره هیڅ ګنا داس انسان د وخت مې ختم نه دي دا راخيږي نو انسان ډېر زیات وګيږي دا ولګي روجی دي دا ولګي خبرو داسې کار دی کنه چې رمیز خو تاسو ته خبرې وکړې خو اوس موږ داسې کار کوو چې زو د خپل مین چینل ویډیو لا او د ملګرو چل ته به کپتر پاټه پروګرام هم وکړو نو زو ویډیو به موږ کپتر پاټه پروګرام هم وکړو نو وخت هم دی درزن بسو دی ټایم یو دانه بسو ده نو بیا دوه سوه درزن نه راځي بیګا دې په 180 نه واستو بس ها بھائی داسې کار دی کنه چې موږ پوره تیاری وکړو رفتار پلټه لیم ویډیو لیم اوس صرف پاتې په کار دی تاشنی هله چې جواری به بیا غته شو نو اوس موږ په کلي کې بھائی پسې ګرځو غته تر نه میلا وګین رمیزا تاش پیدا کړه ته زه زره لا تاش ګورم هغه دې مار سره ګول چې شته ورنه تاش دې سره شته پتی تاش پتی نشته څومره خلک ایماندار دې پته نه میلا وګین هله لباسا زمون د کلبې خاله ډېر زیات په دې اکل نه دا دا د ایمانداري چې صرف د کیمرې مخه ته دا د کیمرې مخه ته دا نه پښې ایمانداري یو نشته دا اوس مونږ راځو چې تیار دی خو تا او دلته په ګاډي ودرو شاټونو ماټونو وایلو خبر اوس مونږ راځو چې تیار دی زیات تا او زمون مقصد دا کنه چې مونږ مین چینل ویډیو وکړو او اپ ته پارټي وکړو مونږ کو چې کله مونږ دلته راځو کنه زمون سره او پارټ شو او پارټ دا وچو کنه زمون د کور پاره شو آیپیډ او سکرپټ کوم دی کنه پاره کې دی او مسئله دا چې موږ تاسو کرپ یاد نه دي ابا څنګه مرغه یې خو یې راواله تي پاس لیډ رکل نه لاندې کی ګوس پابا دی باندې توړو گچ مرغه ولې ولې راواله ولې پر نه غټی کوم راو او نن دا څه کار دی کنه چې زموږ له تایر سیب چې ډیر زیات ګډ ورډ دی یار ډیر زیات بریک ته شوی دی کو زما ما بری سټ کې څه چل شوی بریک اون دا ګری نو ما مې زو پس مګه سم لرم زما نن ټیک شوی نه پس مګه مال د سټوډیو سم لاسم فون دی نو ا دا غلی به مګو هغه نه ویډیو سو شاټونه مواغستو سکرپ وزم سره نو خو جو کم شاټونه ته یادو کنه هغه مواغستو او د سردا موکړو روان شو د سر ملنګ ته بل د برخې جو دل د برته منځم کو منځل ټایم شتا او افتر پټه پروګرام بم سٹارټ کوزه کنه ما زیګر منځنه په خوړ ډېر ټایم بیا نه پاتې زما خبرې زګه ګډي وړي دي زما خبرې زګه په خاجه نه چې کېږي د روزي ما زیګر دی او د روزي په ما زیګر
کی خبر ډیر نه کی دوس مونږ رالو دفتر پټه ځای لا اور می ځکه تا ځا پوری پوری دی بلې پوله باندې ځا ماشاءالله لکان سامانون والی ماشاءالله خیار لگیس او دغه واغه سامان روان شو پخکتا ټول سامان وغیرہ لکان واغه سو روان شو او پته لګی نه زبته یا یې رو ما یا به ما ته خیال نه یا به زما قدر کو نو بس ما ته ډو سپری نه هو دو زه بس اوس شاته داسې سم نمازګر مون مو کو الحمدلله وس پخپل پخلی تیارو زکه چې نمازګر نمازنه پس دومره ټیم بیا نه نو بس ټماټر واړه کول شو راکړو مو شاید بګیس معنی کڑخه کې خو غوړی وته وښتا او مزار چې دی نو غلط بادرنګ انځي او بنه کچار دی مال څه سلاد تیارې او رمیش چې دی زما خو دلته کې نهسته خارونه غلې نهسته او خارونه کار مار کار وره سم کې نه مو شاید ضرورت ته برمنن څه خورای چکن هندی مشهر ته چې په خلک نه یو خبر پکې زمونږ غوړه ها لکه ته ما ته کوم خبره کوي چې زه ته ته مچدا ته دا غړیا کم دی یا ډیر دی دا مال کدي شي کای دی شي کنه په یو نیم زمونږ غوړه زګه جو روجر انسان نه غلطی کی دی شي کنه کوجه کو ته فار پټه او دا را سمو په فار پټه په کوجه کې ښای روجر کو بس ښای غوړه دې په خلک کو په ایمان کې دی ښه ست په خلک مال ته چې مونږ لکه نه خو نه مال یو خو تاسو نه مخرامه دی کنه دا غو تا خیرانی سوز لته پروګرامونه کړی بابا پای کې ته مونږ هغه مخ کې ډیر خو له په خلک غوڅ دا خیرانی زل لکه کنه پتہ لگے جون سر پارتن چا دشمن نہ زبردست نو کنا صحیح نو بل پروگرام دل کو دو روز جیل دے نو کنج بر منو سیاروم دار نو بل پروگرام دل کو کنا مگر دابا تو مخ کے دامہ کو ٹیکو می دی ہو جی نہ دے ٹیک میں ما ویلی دے غبرت میں نہ دا کوئی دسا کا با سرور تپوس پکو کنا داغه مار مار بوراک ته کوسره داغه سټایل چې داغه وه دې چې کټ کړي نو مرچ کې باندې داغه خرا دا مر مونږ ویجیټیر یو نه کنه داغه ویجیټیر نه داغه زه ما وار خطا ایرا ولې دا اوس بجن سن راستو او بستر کې بدرنګ کې خو بجن دا ولې له دې کله پاس هم بیت دا چل کی کنه کوم خلق چې خیال دې کړي استر ګلان دې دا زنه تور شي وي دا بدرنګ کې پکې دې کنه اخ که صحیح کوي او ستر ګل آرام عمر کې ستر کې بالکل صحیح شي ادا چې یو سو بدرنګ خو ریکنا اچا خپل ډیر صابون زی نو هغه بون به تین غانه زی خپل هغه بون به ختم شي و سو مشاهد بابا مون له هاندی په کړه اوس چلې بس پدې کې دوم نه ټایم پاتې رې کنه چې معمولی غوډي نور را پرې دي صحیح ده دې غوډي را پرې دي دې درې خیال له دا غوډي را پرې دي دا چې دا غوډي نور را پرې دي دا او بل پر پرې دي ډېر زبردست تر ما یې کنه نه جمعې ورځ دا او زه روزې سم او د درې روزې مور دې کنه ډېر روزې دې ګران دي نو مینې نه ولا چړې دې تګي کی کوم او کی کوم اوس ما مسپین دوړنه خپل اوس ځوږي شي ما دې را مال روزې اوس رو جمع دی تقریبا رسلور مین پاتی دی او بس کې نس ود سر خوان باندې دوا کو الګ ټول دوا کوي چې الله پاک مال سے خطر کې د پرنجی میټک شي او فلسطین د بار سپیشل دوا وګه بهترین الله پاک زنده روزه قبول کې بسم الله والا برکت الله اچھا برو نمرا لو واپس اور داو زنگ نے ولاگ امید دا ولاگ بس اس خوش ہے اس خوش ویڈیو لائک ہے چینل سبسکرائب کا زار خیال سے رکھ دوں کہ ولاگ انتظار کر اللہ مامان بھائی